نن خو گڑیا س ډیر زیاته خوشال आवाज کا چې د هغې نیا بی بی را روانه وا او په یوا ونا ناستی او د خپلې نیا بی بی انتظار کوي او بیا گڑیا صحیح کی چې د هغې نیا بی بی را روانه دا چې په دې کتو سره خو گڑیا خوشال شي او بیا دواړه د کور طرف ته روان شي او بیا داسی مینا چړیا خپلې مور ته یخ شربت ورکی د ډیر وخت داسی باران نه دی شوی لوري چې د هغې په وجه دا گرمی خو ډیر زیات سیوا شوی دا بیبی بیبی ما ته د سره وړی دی ما د خپلې ګوړیا د پاره راوړی دا یو ورکوټی شانتی والا ګوړیا او بیا یې نیا بیبی هغې ته ورکوټی شان ګوړیا ورکی چې په هغې سره ګوړیا ډیره خوشاله شي امی کلی کې خیر وکړه ټول گاونډیان خپل خپلوان خو او لوری ټول خو ته خو زما خوا ته را نغلی نو ما وی زبرا چکر شمنو او بیا هغې خپل کې داسې خبرې اترې کوي او بیا ماخام مینا چړیا خپلې مور ته خوراک ورکی ماما ماما زما خوراک ته خپلې بیبی سره کوما ولی نا زما گوڑیا با زما سر خوراک کئی او ماما ماما زبانن خپلی نیا بی بی سر اودا کیگم او بیا حقی دوارا داسی خوراک کئی خود گرمائی موسمی او گرمی خو هم سر دیر زیادا سی واشوی او بیا چی کل مینا چڑیا دا اودا کی دو پا ٹائم کی حقا فنکا آن کی نو حقا فنکا خو خراب شی او لوگی شان تکی او کی وی گوڑیا لوری داس چلو شدا فنکا هم ایلا نن خرابی دلا ماما ماما کی دیشی دا دی پنکی تار خراب شوی او داسی دغل تکی ماشی هم سا دیر زیادی چنیا بی بی والا دیر زیادا تنگ کڑی او داسی لگی دا چی ماشی با والا نن نیا بی بی دزان سرا بوزی مینا لوری زخو دیر زیادا ستر شویم او ماشی او گرمی خو ډیر زیاتی مالا با خوب څنګه راځي لوری ماما تاسو هیڅ فکر مکوئ زما ملګری کره ایسی لګیدلې دی او نن شپې له به موږ ټول هلته کې لاړ شو او بیا هغې ټول د شانو کور ته راشي شانو خورې زمونږ پنکا هم ایله نن خرابېدله او زما ماما نن راغلې ده خو ماشو ډېره تنګه کړې ده او خوب ته یې نه پرېږدي نو نن به موږ دا شپه د تاسو کره وګو شانو خو بیخي غلې ناستی خو تور کارغه چې سلګ ډېر د شانو نه ښیي نو ورته وایي چې مینا خورې دا خو هم د ستاسو خپل کور دی او دې ویلو نفس تور کارغه ایسی آن کی د ایسی په یخې هوا راتلو سره نیا بیبی او ګوړیا دواړه اود شي مینا چړیا خورې زه خو ځکه غلې ناسته ومه چې د ایسی دا بل خو سه ډېر زیاته راځي او زه خو داسې کله نا کله ایسی چلوم ایس خبره نه ده شانو خورې چې په دې ځل د بجلی بل راشي نو لږې پیسې به پکې دله زه درکم په دې اورېدو سره خوشانو ډېر زیاته خوشاله شي او بیا داسې سحر شي او د ګوړیا نیا بیبی واپس خپل کور ته لاړ شي او بیا مینا چړیا او ګوړیا په خپل کور کې ناستی خو ګوړیا خو نن ډېر زیاته خفایي ماما ماما پرون په دا ټایم نیا بیبی زمونږ خوا ته را روانه وه ما ته فته د ګوړیا لوري چې ته ډېره زیاته خفایي خو خفه کېږم چې کله د ګرمیانو چوټیانې شي نو زه به ځان سره تا بوزم د نیا بیبی کور ته او په دې اورېدو سره ګوړیا واپس خوشاله شي او بیا داسې څو ورځې تیرې شي او ایسی به شانو اوس روزانه چلو شانو دا ایسی بند که کنه د بجلی دا دومره بل به بیا څوک جمع کوي کارغه جی په دې ځل به د بجلی نیم بل مینا چړیا ورکوي نو بیا ولې د
گرمائی نزان ملکو آشانو مینا چڑیا خو صرف دیا ویش پید پارا راغ لیوانو بیا با ولی اغانیم بلور کئی کارخجی تلک پا آرام سرکین زبد مینا چڑیا نواخل مدانیم بل او بیا شانو خوابی غما ایسی تا اودشی او داسی یوا میاشتا تیرشی خود بیزلید بل خود دازل سڈیر زیادا راغ لی آشانو نور کلاو کدا ایسی اگو رکانا دا بیزلائی پورا یو لاک بل راغ لی دے آن دا یو لاک روپای باوز دا کم زینا جمع کے پا دے وجہ خو باوز زمونگا نا دا بیزلی کٹ کی گی کار غجی دا بل مال را کز دمینا چڑیا خوات زما او بیا شانو دا بیزلائی بل دا تور کار غنا واخلی او دمینا چڑیا خواتا لالشی مینا چڑیا خوری دی ایسی تا او دا کی دل خو آسان خبر دا خو اگور یو لاک روپے دا بیزلائی بل را غلے دے شانو خوری منگا غریبانان مارغان خو پانکی تا خیو او سوک با دا کم زائن جمع کئی دا یو لاک روپے بلو او مینا چڑیا خوری پا دی زل خو با نیم بل را سر تا جمع کوی کنا شانو پا دی خبری او ری دو سرا خو مینا چڑیا دیر زیادا حیران شی وی مینا چڑیا دم را حیران کی گی ولی پا کم اشپا چی دی مور سرا را بلی وی نما خو در تا خبر کری وکنا شانو خوری نیم بل خو 50,000 روپای رازی او زبا دا کم زین جمع کوم 50,000 روپای بل او شانو خوری دیا ویش پی خو 50,000 نجوڑی گی زبا تا تا 3,000 روپای در کوم مینا خوری زخو با پورا 50,000 اخلما چی سکی گی نو کی گی دی ماما ماما دا دینا خدا خوچی منگا نیا شانو کرا هدو بوتلی نوا مینا چڑیا خوری زوز کبوتر تا آواز کو مہاگا بدا فیصلو کی منگلا او بیا شانو کبوتر دزان سرا راولی او مینا چڑیا ہم حل تکی راغلی کبوتر تخپلا پیسلو کا کدا مینا چڑیا ما پہا غشپد کو رو باسلی وا تخپل مورتا بسور بیزت شوی وا شانو خوری آگا خبر خودی ٹک تا خویو گاوانڈی دبل گاوانڈی پا کار رازی او داسی سوزل زستا پا کار راغلیم شانو خوری 50,000 دیر زیادی دی او مینا چڑیا غریب دا دا غریب بدا کم زین 50,000 جمع کئی تا سخ پلکی سابو کئی چی دیا ویش پی بل سمر جوڑی گی زبا حقا طول بل ورکم شانو تا دا حساب خو گونگی سیٹ خو کولشی منگا بدا گونگی سیٹ خوا تلاشو او بیا دریوالا مارغان دا گونگی سیٹ خوا ترفتا روان شی او بیا شانو او مینا چڑیا دوارا خپل خپل خبرا دا گونگی تا وو کی گونگی سیٹ استاسو پیسلو کئی چی یو میاشت یو لاک بلی نو دیا ویش پی سمرا بل جوڑی گی شانو کتا چرتا کی مینا چڑیا سر نیکی کڑی دا نو دا حغین 50,000 روپای ماخلا بلکہ 3,000 روپای دیا ویش پی بل تی واخلا او گونگی سیٹ پا حاغش پا دری مارغان منگو او دو دیو اس اوائی ز سمرا بل جمع کم پا دی اوری دوسرا خوشانو دیرا فریشان شی زکا چی حغیتا فتا وو لگی چی اس خو حغیتا سهم نملاوی گی خان پا حاغش پا تاسو طول پینز مارغان وی او طول خوو پینزا دری دیو او دو منگا خزا خاوند نو بیا خود مینا چڑیا پا حصہ کے دیا ویش پی بل 1,800 روپے جوڑی گی او بیا مینا چڑیا 1,800 روپے جمع کولو تا تیار شی او بیا دریوالا مارغان واپس راشی او بیا داسی مینا چڑیا شانو تا 1,800 روپے ور کی او د شانو نا زان خلاص کی او بیا د شانو د ایسی تا د اودکی دونا حغا تو با اوباسی د دے کہانے دا مطلب شو کمونگا چا سرا سنی کی ووکو نو بیا منگلا ندی فکار چی حغا بیا رستو پا حغی باندی تنگو